سبحان الله لا حول ولا قوة إلا بالله دي خلقو زمان رب عبادت ما عفنكو دي خلقو قرآن ما عفنكو دي خلقو نبي ما عفنكو فما انزفسي وسمس غري شروع شوي فتوى وري فتوى زمان لا فتوى قرآن كريم فتوى زمان رب فتوى منافقان غيب نبي صلى الله عليه وسلم او صحابه کرام پس مسخره کوله قران پایتونو پس مسخره کوله سو قران کریم کې الله رب العالمین دا غي حالات ذکر کړل دي چې کله بدی ته چاوي چې تاسو دا مسخره دا خبره وري کوي دی وسویل انما كنا نخوض ونلعب مون خاصي غف لگاو مشوتيام کوله الله سو وتا قل ابالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم وتويوانا بني خلقتا آیا پا اللہ پسی دا پا اتر پسی دا پا رسول پسی تاس مسخری کوئی بانے مکوئی قد كفرتم بعد إيمانكم تاس کفر کرے پس ایمان خپلا لہذا کم سرائے چی پشاعر دا دین پسی مسخری کئی قرآن پسی مسخری کئی حدیث پسی مسخری کئی مانز پسی مسخری کئی دیس سڑی دا خپل ایمان اللہ سی انزلے دے کی دیش دا کافر شیف دے بارے